بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعين. لومړی خو ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی. که مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د بیل آیکون کلیک کړئ تر څو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ. د نور سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ چې ترڅو هغوی هم ترېنه ګټه پورته کړي. خپل نظر یا وړاندیز زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ ترڅو دا پروګرام لا پسې ښه شي. د امریکا په متحده ایالاتو کې د پوهې ازموینې پوښتنې او ځوابونه 9 درس دی. په دې روزنیز پروګرام کې 500 څخه زیاتې پوښتنې او ځوابونه دي. راځو 281 پوښتنه. کله چې څراغ شین وي او تاسو د څلور لار څخه تیریږئ او پیاده یا پلي تلونکي موجود وي، تاسو باید پیاده تلونکو ته د لارې حق ورکړئ. تاسو د لارې حق لرئ، نه پیاده تلونکي. پیاده تلونکي باید د اوښتو یا تیریدو لپاره انتظار وباسي. سم ځواب دی تاسو باید پیاده تلونکو ته د لارې حق ورکړئ. پیاده تلونکي دا په یاد وساتئ چې پیاده تلونکي په هر حالت کې د لارې حق لري. که کوم ځای کې د تیریدو لاره نه وي او دوی تیریږي نو دوی د لارې حق لري. تاسو باید د لارې حق دوی ته ورکړئ. که تاسو ته د موټر چلولو پر مهال خوب درځي، تاسو باید د خوب سره د مبارزې هڅه وکړئ. دمه وکړئ. د کافین ځینې ګولۍ واخلئ یا تابلیت واخلئ. سم ځواب دی دمه وکړئ. 283 پوښتنه. ډیره توده ورځ ده، تاسو د موټر چلولو په جریان کې یاست او په آزاده لار یعنی فریوی کې دوړه او طوفان دی او ستاسو لید کموي. تاسو باید خپل سرعت کم کړئ او خپل موټر خانخالي چالان یا ولګوئ. داخلي څراغونه، د پارکینګ څراغونه، مخکینی څراغونه. سم ځواب دی مخکینی څراغونه، یعنی په دې خانخالي کې مخکینی څراغونه راځي. د موټر مخکینی څراغونه چالان یا ولګوئ. 284 پوښتنه. د دې لاندې بیانات څخه کوم یو د لویو لاریو په اړه رښتیا دي؟ یعنی لویو موټرو یا لاریو په اړه رښتیا دي. دوی د درېدو په وخت کې د مسافر وړونکو موټرو په پرتله ډیر وخت نیسي. دوی ټول هوا لرونکي بریکونه لري. دا دوی ته اجازه ورکوي چې ژر ودرېږي. دوی د مسافر وړونکو موټرو په پرتله ډیر چلیدونکي دي. سم ځواب دی دوی د درېدو په وخت کې د مسافر وړونکو موټرو په پرتله ډیر وخت نیسي. 285 پوښتنه. کله چې د شپې لخوا د بل موټر شاته موټر چلوئ، تاسو باید خپل د موټر مخکینی څراغونه په ضعیفه یا ډیم رڼا کې روښانه کړئ. خپل د موټر لوړه رڼا لرونکي څراغونه مخکینی څراغونه وکاروئ تر هغې چې تاسو د مخکې موټر څخه 10 فوټه مخکې شئ. خپل د موټر مخکینی څراغونه د لوړې رڼا سره وکاروئ. سم ځواب دی خپل د موټر مخکینی څراغونه په ضعیفه یا ډیم رڼا کې روښانه کړئ. 286 پوښتنه. دا ترافیکي نښه یا علامه په دې معنا ده؟ مخکې د ترافیک سیګنال یا څراغ دی. مخکې د درېدو علامه ده. د لارې حق ورکړئ. سم ځواب دی مخکې د ترافیکي سیګنال یا څراغ دی. راځو 287 پوښتنه. کله چې په دوړه یا ګرد غبار هوا کې موټر چلوئ، تاسو باید خپل د موټر مخکینی څراغونه د لوړې رڼا سره وکاروئ. خپل موټر پارکینګ څراغونه وکاروئ. خپل د موټر مخکینی څراغونه تت یا ضعیفه رڼا کې وکاروئ. سم ځواب دی خپل د موټر څراغونه تت یا ضعیفه رڼا کې وکاروئ. راځو 288 پوښتنه. د دې لپاره چې د سړک په ښویېدونکې سطحه د ښویېدو څخه مخنیوی وشي، تاسو باید په غونډۍ کې ښکته لور ته د تګ په وخت کې موټر ګیر ټیټ ګیر ته بدل کړئ. په ګولایي یا منحني ډول سړک کې د موټر سرعت زیات کړئ او بیا د وتلو په وخت کې یې کم کړئ.
مخکې له دې چې منحني یا تاو راتاو څلور لار ته ننوځئ ورو شئ. سم ځواب دی مخکې له دې چې منحني یا تاو راتاو څلور لارې ته ننوځئ نو څه شئ ورو شئ. 289 پوښتنه د کالیفورنیا د حرکت قانون کې دا اړینه ده چې ټول وسایط یا موټرې باید هر وخت په ښي لاین کې پاتې شي یا موټر وچلوي. چې لارۍ یا لوري موټرې باید کین لاین وکاروي. چې ټول موټر چلونکي باید هغه بیړني یا امرجنسي موټر ته نږدې لاین خالي کړي کوم چې ولاړ وي او سره څراغونه یې لګي او مړه کیږي. سم ځواب دی چې ټول موټر چلونکي باید هغه بیړني یا امرجنسي موټر ته نږدې لاین خالي کړي کوم چې ولاړ وي او سره څراغونه یې لګي او مړه کیږي. 290 پوښتنه شوې ژیړه مرکزي کرښه دا را په ګوته کوي چې د تیریدو اجازه نشته. په ښي خوا د تیریدلو اجازه لرئ کله چې لاره پاکه وي یعنی کوم خنډ موجود نه وي. د کیڼ خوا تیریدلو اجازه لرئ کله چې مخکې لاره روښانه یا پاکه وي. سم ځواب دی کیڼ خوا تیریدلو اجازه لرئ کله چې مخکې لاره روښانه یا پاکه وي. ستاسو څخه د زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زما سره وئ. ښاد او